سبا د سهار تر لمانځه وروسته د دهراوت انډیوالانو ته ورغلم. پیسې مې ورکړې. د کلي نوم او د اکا نوم مې هم ور وښود چې پیسې ورسوي. په نښه کې مې د جب دسمال چادې پکې ګلان ګنډلي ورکړ چې زما مور ته یې ورکړي. دریم څپرکی د جنت په دروازه کې. په وزیرستان کې هر څه بل رقم و. کله کله خپل وطن ته حیرانېږم. زموږ ښارونه پاخه سړکان نه لري، خو په میرانشاه کې آن وړو کلو ته هم سړکان تیر شوي وو. زموږ کلی د کجکي بند ته ډېر نږدې پروت دی، خو برق مو نه درلود. میرانشاه ته خدای زده له کومه ځایه راته، خو آن لرو درو ته هم د بجلۍ تارونه غځېدلي وو. میرانشاه سخت غیرتي خلک لري، خو یو کار یې پر ما ښه نه لګېږي چې کلو ته ولاړ سي، ښځې او نارینه په ګډه په خپلو پټیو کې کار کوي، پر ښځو باندې واښه کوي، مال پیایي. ځینې خلک خو په ښځو باندې لو هم کوي، خو دوی بیا لکه د کوټې خلک نه دي چې خپلې ښځې بازار ته پرېږدي. په سطر کې ښه ټینګ دي، هر څوک د ځان پاچا دی. ټوپک او برید دویو ته د فرض او سنت حیثیت لري. هیڅ څوک بازار ته تش لاس نه ورځي. لکه د پخوانو خلکو کیسې چې بابا مې راته کولې، دویو هماغسې پر ټټر باندې د مرمیو کتار تړي. کلاشینکوف ته دویو ماشین وایي او دومره یې ښکلی جوړوي لکه ناوې چې سینګار کړي. 2-3 دانې ججوري په شنه او سره ربل ټیپ باندې سره خوا په خوا تړي. په ټوپکو پورې زونډي، غمي او کوچنۍ هندارې لګوي، لکه زموږ خلک چې خولۍ سینګاروي. دوی هماغسې شوقي ټوپکې جوړوي. ته وا چې میړانه به په برید پورې وي. څومره چې د چا بریتونه غټ وي، هماغومره د خلکو ښه ایسېږي. بریتور میړونه خپل بریتونه د شړشمو په تیلو غوړوي، خو دریغه چې دا خلک ګیرې خرئ، له ملا صاحبانو سپینګیرو پرته نور څوک ګیره نه پرېږدي. که د ځوان پر مخ دې ګیره ولیده، نو پوه شه چې هغه د مدرسې طالب العلم دی. سپینګیري بیا سر او ګیره دواړه په نکریزو سره کوي. دلته د پاکستان حکومت نه چلیږي. یو پولیټیکل ایجنټ چې بولي هغه ستا، خو خدای خبر چې څه کوي او څه نه کوي. قانون د خلکو خپل قانون دی، هماغه جرګې دي، نرخ دی او رواج دی. دوی دښمني ته بدي وایي. داسې کس به پیدا نه کړي چې له چا سره یې بدي نه وي. بس هر څوک چې پر خپل دښمن ورپېښ شو ولي. داسې ورځ به نه وي چې د میرانشاه په بازار کې مړی ونه شي. خلک وایي چې دلته د کیپات په نوم یو خوستوالو 9 مړي کړي وو. خلکو له هغه څخه د میړانې اتله جوړ کړی وو. هر چا به یې په مزه مزه کیسه کوله چې پلانکی یې څنګه وواژه. وایي کله کله که څوک پر بېوزلو برید وکړي او هغوی د بدل د اخیستلو نه وي، نو کیپات غلیم ته خبر ورکوي چې د ده بدي زما سوه، ځان به رانه ساتي. بیا نو د هغه لار څاري چې څنګه یې راګیر کړ، ځای پر ځای ختموي. اوس هر چېرته چې د غیرت خبره کیږي، نو د کیپات نوم ضرور ورسره یادیږي. په بازار کې د وسلو ډېرو دوکانونه شته، له تمانچې څخه رانیولې تر راکېټ او ثقیله پورې. دوربینونه، مخابرې، آن توپ او هوان هم پکې خرڅېږي. دلته هم خلک زموږ د مفسدو قمندانانو په شان د هلکانو او د نورو شیانو شوقیان دي. کیسټ ته دوی پاټه وایي. د کیسټونو سلامت مارکیټ لري. ځینې خدای ناترسه ځوانان یې شراب هم څښي. خدای خبره چې له کومه یې پیدا کوي. خو ښه و چې څه موده مخکې یو څو کسان د شرابو په څښلو مردار شوي وو. اوس ورسره احتیاط کوي. د حقاني مدرسې یو انډیوال مې چې دا کیسه یې کوله، وی ویل چې یو ځل مولوي صاحب د شرابو 2 کارټنونه مدرسې ته راوړي وو. دلته یې بوتلونه نیم خالي کړل او یو بل رقم د اوبو په رنګ شی پکې واچوه چې د لرګیو غوندې بوی وو. بیا یې د بوتلونو سرونه په ماشین باندې داسې ټینګ کړل چې تا ویل هیڅ نه دی خلاص شوي. وایي مولوي صاحب بوتلونه ویوړل او بیا 2 ورځې وروسته اوازه شوه چې خلک په شرابو مردار شوي دي. زموږ مرکز د بازار په څنډه کې حقانیه دارالعلوم دی. دغه مدرسه زموږ د کوټې د مدرسې په څیر د مرمرو په ډبرو نه ده پوښل شوې.
دیوالونه یې له سیمټي خښتو جوړه دي. پر غولي باندې پخې خښتې لګېدلې دي. د مدرسې ناظم پنجابی دی خو پښتو یې زده ده. هغه همداسې چې ګي او ژي یو شان تلفظ کوي او خین لکه شین ادا کوي. په دې شپږو میاشتو کې چې زه او عبدالهادي دلته یو، مولوي نعماني صاحب 2 ځله زموږ پوښتنې ته راغلی دی. دا ځل چې له خیره سره راشي همدلته به پاتې شي. دلته هم ښه تکړه علما شته. موږ سبقان وایو او بمان جوړوو. د مدرسې شاته بل لوی سرای دی چې د ناظم له کوټې څخه لاره ورته تللې ده. د ناظم د کوټې له درګاه سره پیردار ناست وي. یوازې هغه کسان بل سرای ته ورپرېږدي چې مخصوص کارتونه لري. دغه سرای یوه لویه درګاه د سړک خواته هم لري. درګاه له خورا درنې او ډبلې اوسپنې جوړه ده. کمزوری سړی په یوازې سر نشي پورې کولی. دغه درګاه هم پیردار لري او یوازې زموږ خپلو موټرانو ته د ننوتو اجازه ورکوي. په سرای کې څو لوی لوی ګودامونه شته. په هر ګودام کې 3-4 مازدا لارۍ ځایږي. د ټولو کوټو کونجیانې له ناظم سره وي. د مدرسې سره په لګېدلې دیوال پورې زموږ ورکشاپ پروت دی. د ورکشاپ په اوږدو کې یو اوږد میز ولاړه دی. شاوخواته په دیوالونو پورې اوسپنیزې المارۍ لګېدلې دي. ټروټیل، سیپور، TNT، پټن، د بیرنګانو مردکي، د ټټارۍ میخونه، ربر ټیپ او څو ډوله نري او ډبل مزي په الماریو کې جلا جلا ایښول شوي دي. موږ څو رقم بمان جوړوو. یو ټایم والا بم دی. د دې بم پیوس په مزو باندې یوه ګړۍ پورې تړل کیږي. ګړۍ چې هر وخت برابر کړي هماغه وخت د مزو دواړو سرونه سره لګیږي او پیوس چوي. د پیوس په چولو سره ټول بم الوزي. زموږ انډیوالان معمولاً ټایمر بمان د غوړو په ټیمانو یا په بخار دیګونو کې ږدي. بیا یې د بایسیکل شاته او یا په ریړیو کې ځای پر ځای کوي. دغه بم والا بایسیکل یا ریړۍ پر داسې لارو دروي چې د کوپارو موټران پرې تیریږي. TNT داسې بارود دی چې پټاو شي په ثانیه کې 9500 متره واټن وهي. هر شی چې مخې ته ورسي ټوټې ټوټې کوي. نورو باروتو ته که اوبه ورسي بیا سم کار نه کوي، خو پر دې باندې اوبه تاثیر نه لري. پټن بیا 30NT لا نامې دی. دا په ثانیه کې 12500 متره مزل کوي. د خپل خوا او شا ټول شیان په چرو بدلوي. بیخي لکه ګرنیټ، لاسي بم چې هر ټوټه یې د ګولۍ کار کوي. دا هم له هر شي څخه ګولۍ جوړوي. تک سپین لکه واورې دی چې په لاس کې ټینګ کړي لکه واوره سره غونجېږي. داسې ښه بلیږي چې شنې لمبې ځینې خیږي، خو دود نه لري. موږ د پیدایانو په واسکټونو او موټرانو کې له همدې موادو کار اخلو. 6 کیلو پټن د هر واسکټ په لاندینی وت کې ګر چاپېره هواروو. شاوخوا ته یې د واسکټ په بل وت کې د بیرنګ چري او د ټټارۍ میخونه اچوو. یو کوچنی پیوز د پټن په منځ کې لګوو چې له 2 سرونو سره یې نري تارونه راوتلي دي. دغه تارونه په یوه بټن پورې نښلوو. هر وخت چې پیدایي کوپارو ته ورنږدې شو بټن کې کاږي. سم لواري پیوز پټاو کیږي او ورسره پټن شوي. په واسکټ کې هر میخ لکه مرمۍ الوزي او چې په هر چا ولګیږي نو کار یې ورسموي. په موټرانو کې هم له پټن څخه کار اخلو. موټران یا له افغانستان راځي یا یې همدلته رانیسو. د افغانستان نقلي پلیټونه را سره ډېر دي. ځینې غله له افغانستانه د غلا موټران دلته راولي او له دې ځایه غلا کړي موټران هلته بیایي. زموږ کسان له هغې څخه موټرې رانیسي. پلیټونه ترې لرې کوو او موږ یې د پیدایانو د حملو لپاره برابروو. غله هم د پاکستان له ملیشو سره لار لري او هم د افغانستان له پولیسو سره. د پاکستان پولیس د پیسو سم سپیدي. کله چې 100 روپۍ ورته ونیسي هر څه تېروی شي. غله دغه پیدایي موټران هر ځای ته چې موږ وروخیو بیایي. خو زموږ 1-2 کسان دیوالان هم ورسره ځي چې بیا غداري ونه کړي. موټر چې موږ ته راسي
نو زموږ مستري انډیوالان ور باندې لګیږي. سیټونه، سویچ بورډ، د دروازو پوښونه او ټول بکس یې خلاصوي. بیا موږ په 3 ځایونو کې پټه نږدو. د موټروان تر سیټ لاندې، په ټول بکس کې او تر سویچ بورډ لاندې 3 واړه ځایونه په نریو مزو له یو بل سره نښلو. شاوخوا ته ټروټیل، ګرنیټ، د BM1 ګولۍ، د هوان او RPG مرمۍ او نور شیان هوار کړو. د موټر د دروازو منځ هم په میخونو ډک کړو. پیوز د موټروان تر سیټ لاندې لګو چې په خپله پیدایي ټوټې ټوټې شي او پس له حملې د پیژندلو نه وي. پخوا به مو د پیوز مزي په یو بل شي پورې نښلول چې په ریموټ باندې کار کوي. خو اوس امریکایان له خپلو موټرانو داسې یو شی خپروي چې ګره چاپیره په 50 مترو کې ریموټ کار نه کوي. نو اوس د پیوز مزي د سویچ بورډ له یوه سویچ سره هم نښلو. که ریموټ کار ورنه کړي پیدایي به دغه سویچ کېکاږي. په وزیرستان کې مې 6مه میاشت وه. ورځ را باندې کال تېرېده. عبدالهادي کور ته تللی و. هغه چې را سره و ګمان مې کوه چې ټول خپلوان را سره دي. خو په دې ورځو کې پوهېدم چې یوازې یم. ادې مې ډېره یادېده. دلته له نورو مجاهدینو سره بلد شوی وم. خو هغسې مې له هیڅ چا سره نه لګېده لکه له عبدالهادي سره چې لګېده. عبدالهادي 3 میاشتې مخکې کور ته ولاړ او بیرته رانغی. مولوي نعماني صاحب ویل چې هغه اوس مدرسې ته هم نه ورځي. پلار یې د کندهار په ښار کې خپل کور جوړ کړی او کډه یې وړې ده. عبدالهادي په خپله ښه غیرتي ځوان و، خو پلار یې زما د تره په شان ټول عمر پر کور تېر کړی و. یوه ورځ یې هم د الله په نامه جهاد نه و کړی. ما ویله مولوي صاحب به له عبدالهادي خفه وي چې ولې جهاد پرېښې، خو داسې نه و. نعماني صاحب ویل د مور و پلار خدمت هم د جهاد اجر لري. مولوي صاحب خورا لوی زړه لري، خو زه پر عبدالهادي باندې په دې خفه وم چې یو رخصت یې هم رانه وانخیست، آن یو ټلیفون یې هم راته ونه کړ. ما څو وارې له PCO څخه زنګ ورته وواهه، خو ټلیفون به یې هر ځل بند و. ګمان کوم هغه وېرېده چې زه ورته ټینګ نسم چې بیرته راشه، ځکه خو ټلیفون به یې هر وخت بند و. په دې 3 میاشتو کې چې عبدالهادي راڅخه تللی و، دومره ښه و چې مولوي صاحب دلته و. هغه هره جمعه کور ته ته 2 شپې تېرولې او بیا بیرته راته. کله کله کوټې ته هم ته، بیا به یې ډېرې شپې کولې. تېر ځل چې کوټې ته تللی و، زموږ یو کلیوال په مدرسه کې لیدلی و. هغه ورته ویلي و چې زموږ د سیمې ګردې ناوې طالبانو فتح کړي دي، یوازې د کجکي بازار د چارواکو په لاس کې دی. د نعماني صاحب په راتګ سره د طلباو شمیر زیات شوی و. طلبا به دلته هم هماغسې پرې راټولېدل لکه په کوټه کې چې به راټولېدل. زما وخت اکثره په سبقانو تېرېده. په دې ورځو کې مو پیدایان بیخي لږ شوي وو، ځکه خو د بمانو پیدایي واسکټونو جوړولو ته دومره ضرورت نه و. یوه ورځ نعماني صاحب واڼې ته بوتلم. دا د جنوبي وزیرستان مرکز دی. هلته یوه لویه مدرسه وه، د پیدایانو ټرینینګ هم کېده. موږ اکثره وخت واسکټونه دویو ته استول او یا پیدایان تر ټرینینګ وروسته میرانشاه ته راتلل او موږ به واسکټونه ورکول. د ټرینینګ خونې ته ننوتو. 5-6 تنه پیدایان ناستو. ټي وي ته یې کتل. په ټي وي کې یو سورمخې بېزووزمه سړی چې توربخنه دریشي او سره نیکټایي اغوستې وه، د یوه قرقولي خولۍ والا تر څنګ ناستو. سورمخې ګیره او بریتونه خریلي وو، سرتور سر ناستو. د هغه بل پر تن بیا سپین کالي او شنه چپنه وه. مې وریجې ګیره او بریتونه یې هم دومره وو لکه له شپې د مخې چې خریلي وي. دوی د یوې لویې کوټې په بر سر کې ناستو. په دا بل سر کې نور رنګ رنګ دریشۍ والا پر چوکیو ناستو. په منځ کې یوه دنګه غنم رنګه ښځه چې د دویو سره ناسته وه نڅېدله، نور ورته چکچکې وهلې. د ښځې ژېړه بخونې اوږده ویښتان پر اوږو پراته وو او د هغې له تاوېدو سره په هوا کې چورلېدل. په ملا پورې د زلبلي زونډیو او شرنګنو پټۍ تړلې وه. ځان یې خوروه. د شرنګیو شرنګا به پورته شوه او د خلکو چکچک او شور به یې پاره وه.
هغه هلک مې رایاد شو چې زموږ د کلي د قومندان په کور کې نڅېده. په ټي وي کې چې سورمخی ښکاره شو ټریننګ والا په کوم بټن کې ګوته ووهله. تصویر یې همداسې ولاړ پاتې شو. ټریننګ والا له رنګه د پنجابیانو غوندي و خو پښتو یې ویله. له پیدایانو څخه یې وپوښتل دا څوک دي؟ ټولو په یوه غږ وویل دا لوی شیطان بوش دی. هغه بیا وپوښتل دا بل یې څوک دی؟ بیا ټولو د تجوید د شاګردانو په شان یو ځای ویل مرتد. بل څوک؟ هغه بیا پر بټنو ګوتې وهلې. بل تصویر راغی. وی ویل دا چې ګډیږي دا څوک دی؟ دا بس څوک ده؟ ښه نو دا ښکلې ده که نه ده؟ چا ځواب ورنه کړ. وی ویل ولې غلی؟ ښکلې ده که نه؟ پیدایانو یو بل ته سره وکتل خو هیڅ چا غږ ونه کړ. ټریننګ والا ویل بالکل ښکلې ده. وګوره څومره ښکلی رنګ لري. نازک بدن یې وګوره. غټ غټ اندامونه یې وګوره. خو پوهیږي چې د جنت هوري د دې نه زر واره ښکلي وي. که دا جنۍ د جنت د هوري په څنګ کې ودروي دا لکه شمع ښکاري، هغه لکه آفتاب. نعماني صاحب تر لاس ونیولم له کوټې څخه ووتو. ما ورته کړه استاده دا خلک څه ناروا کارونه کوي، ولې په پیدایانو داسې شیان ګوري؟ د دې دپاره چې پوه شي چې کاپیران څه کارونه کوي. تاسو خو ویل چې ټي وي او سیډي ناروا دي. ناروا دي خو ګوره بچې دلته مطلب هم دی. زموږ مطلب ګډا نه ده. زموږ مطلب د ټي وي کتل نه دي. زموږ مطلب هغه کسان دي چې دغسې کارونه کوي. پیدایان چې د دویو کارونه په خپلو سترګو وویني بیا به یې باور راشي چې مونږ رښتیا ویل. زما زړه ته نه لوېدل چې یو پښتون دې دومره بې غیرته شي چې لور یې د نورو په مخ کې نڅېږي. خو د خپل کلي قومندان رایاد شو چې هلکانو سره یې څه کارونه کول. په زړه کې مې وویل قومندان چې هغسې وي په خپله خو به خود همداسې وي. خو بیا مې هم باور نه کېده. نعماني صاحب ته مې وویل دا په رښتیا د ده لور ده؟ هغه ویل ته لا اوس هم شک کې؟ تا خو په خپلو سترګو ولیدل که نه؟ اوس پوه شوې چې موږ ولې پیدایانو ته ټي وي چالانوو؟ شپه مو په واڼه کې وه تر څو پورې چې خوب ویوړم هره ګړۍ به مې سترګو ته هغه جنۍ درېدله چې ګډېدله به. لا حوله به مې ویل. فکر به مې بلې خوا ته اړوه خو د هغې خیال لکه سرټمبی انسان را برسېره کېده لکه سپی چې درپسې وي او چې هر څومره یې وډبه وي بیا دې په پاینڅو پورې ونښلي. یا لکه د مني سوړ باد چې د پورې کړې کړکۍ او دروازې له هر درس څخه ځان در رسوي. انجلۍ مې خوب ته هم راغله. نیمه شپه راویښ شوم. بس غسل را باندې اوښتی و. حمام ته ولاړم که ګورم چې له دوو نورو حمامونو هم د اوبو شلپا راځي. زما په ګمان په هغه شپه ټول پیدایان همداسې شوي وو. تهجد لمونځونه مو وکړل. د تهجد لمونځونه مو وکړل. توبې مو وکړې او تر سهاره په عبادت لګیا وو. سبا سهار وختي مې رانشا ته لاړو. بله ورځ د مدرسې د ناظم کوټې ته ولاړم. نعماني صاحب په کوټه کې چابک چابک دی. هخوا دېخوا ګرځېده. غومبري سره اوښتي وو. پر تندي ګونځې راغلې وې. خوله پرې راماته وه. د خولې په کونجونو کې سپین زخ ښکارېده. ناظم ته یې په پنجابي باندې څه ویل. ناظم چوپه خوله ولاړو. ما تر دې وخته نعماني صاحب داسې په غوسه نه و لیدلی. وېرېدلی وم خو بیا مې زړه غټ کړ. پوښتنه مې وکړه استاده خیر خو به وي؟ له ژبه یې دسمال راویز د خولې زږ یې پاک کړ. د تندي خوله یې وچه کړه. مسکی شو ویې ویل څه نشته هسې دې بې غیرتانو له په غوسه و. استاده څوک یادوي؟ هغه په واڼه کې چې مو لیدلي وو هغه پیدایانو بې غیرتي وکړه. څنګه بې غیرتي؟ ډارېدلي دي. مجاهدینو ان کابل ته بویولي وو. د کوپارو ګاډو ته یې رسولي وو. ټول ګاډي تیر شوي دي خو دا د لګان بیرته راغلي دي. وینه مې په جوش راغلې وه چې دا څه ناځوانه خلک دي. د دین لپاره دونه کار هم نسي کولی. هغوی ورته مې غاښونه چیچل. خو د نعماني صاحب د تسل لپاره مې ویل استاده خیر دی نور پیدایان به را پیدا شي. زموږ خلک خورا غیرتي خلک دي. او بچې پیدایان به خود پیدا شي. خو د دویو بې غیرتي وګوره. ګټلی جنت یې بایلودو. د جنت تر دروازې لاړل خو خدای ووهله بیرته راغله. استاده که وایې زه به ورشم. نه ته به نه ورځې. ولې استاده جنت دې پر ما نه لورېږي؟ دا څه وایې جنتونه مې در پیرزو دي. نو بیا بس اوس یې وخت نه دی.
دې سره نعماني صاحب په چورت کې ډوب شو. پر سبایي هغه خپل کور ته ولاړ. دا ځل یې پوره 2 هفتې تېرې کړې. زړه مې ډېر تنګ شوی و، هېڅ شي خوند نه راکوه. لمونځونه مې پوره د زړه په حضور نه وو. یو وخت به مې کتل چې لمونځ مې خلاص کړی. دعا کوم چې هر څومره به مې فکر کوه نه مې را یادېدل چې کوم سورتونه او کوم آیاتونه مې ویلي دي. په ذکرونو مې هم د زړه قرار نه راته. ادې مې ډېره یادېدله. په تورکي او ان په اکا پسې هم خفه شوی و. ما ډېر کلونه له هغې ولرې تېر کړي وو، خو هېڅکله دومره نه وم خفه شوی. دا نور کلونه یو خو به عبدالهادي را سره و. د زړه حالونه به مو یو بل ته سره ویل او بل به اکثره وخت پر سبقانو لګیا و، ځکه خو په مسافرۍ چنداني نه پوهېدم. اوس نو نه مې د راز ملګری درلود او نه مې سبقانو ته زړه کېدم. چې راولاړېدم سر را باندې ګرځېده. پر سترګو مې توره شپه راتله. تر نیمو شپو خوب نه راته. سهار بیا په وچ زور را کېناستم. خوب مې نه سره کېده. ټول ژوند را باندې غمېدلی و. نعماني صاحب چې راغی لکه زما پر حال چې خبر وي. مازدیګر یې تر لاس ونیولم. د مدرسې یوې څنډې ته یې بوتلم. له دیواله سره پر سیمټي خښتو کېناستو. مسواک یې له جبه راویسته. د غاښونو په صفا کولو لګیا شو. ویل یې څنګه چله دی؟ ولې خفه یې؟ استاده ادې مې ډېره رایادېږي، زړه مې تنګ دی. نعماني صاحب غلی و. ما وویل که ستاسو اجازه وي یو څو شپې به کلي ته یوسم. هغه ولاړ شو. ورو ورو په ګرځېدا شو. سر یې ښکته نیولی و. مسواک یې تر غاښ لاندې ټینګ کړی و. بیا مې وویل هسې هم زموږ سیمې ازادي شوي دي، څه خطره به راته نه وي. هغه بیا هم غلی و. اوږده شیبه په چوپتیا کې تېره شوه. ګمان مې وکړ چې مولوي صاحب راڅخه خفه شو. ما ځمکې ته وکتل. غوښتل مې ورته ووایم که تاسې خفه کېږئ نه به ځم، خو د هغه سونګېدا مې واورېده. پورته مې وکتل. له جبه یې دسمال راویست، پوزه یې پاکه کړه. په سترګو کې اوښکې ډنډ وې. ودرېدم، د هغه لاس مې ونیو. پوښتنه مې وکړه استاده خیرت خو به وي؟ په غري ونیولې غږ یې ویل بچیه نه مې درته ویل، خو مجبور دې کم. مور بیبي به دې اوس په جنت کې وي. هغې خپل عمر تاله دره وباښه. دا څه وایې؟ هو بچیه، هغه یې شهیده کړه. چا؟ امریکنز. باور مې نه کېده. دا مې څه اورېدل؟ نور مې د ژړا مخه نه شوه نیولی. نعماني صاحب په غېږ کې ټینګ کړم. په ژړغوني غږ یې وویل انا لله و انا الیه راجعون. کاش کې مړه وی، خو دا خبره مې نه وی اورېدلی. چا امریکایانو ته زما خبر ورکړی و چې عبدالستار بم جوړوي. هغوی یوه شپه زموږ پر کور بم غورځولی و. زما دې اکا او د هغه ګرد کورنۍ ګرد سره شهیدان کړي وو. دا خبرې په کوټه کې زموږ یوه کلیوال نعماني صاحب ته کړې وې. د ماښام تر جمعات وروسته نعماني صاحب پر ټولو غږ وکړ چې زما د شهیدانو لپاره دې دعا وکړي. هغه راته د شهادت فضیلتونه بیان کړل. ډېر تسلی راکړ. د صبر د اجرونو په باب یې ډېر څه راته وویل، خو زما زړه چېرته صبرېده. وروسته نعماني صاحب د امریکایانو کیسې وکړې چې دوی اصلاً د اسلام د ختمولو لپاره راغلي دي. دوی غواړي چې ټوله دنیا یهودان شي. چې پرېوتم سر مې تلتک لاندې کړی و. تر نیمې شپې پورې مې ژړل او هماغسې په ژړا خوب وړی و. په خوب کې مې ولیدل چې ادې ناسته ده. ما یې پر زنګانه باندې سر ایښی دی. هغه زما ویښتان په ګوتو باندې ږمنځوي او د جنت له باغونو د شیدو رودونو د میوو او ماڼیو کیسې راته کوي. د شهادت د فضیلت په باب څه چې نعماني صاحب ویلي و، ادې هم هماغه خبره کوله. بیا مې لیدله چې ادې له ما سره په مدرسه کې ده. په لمانځه کې هغه مخته کېږي او موږ ټول ورپسې درېږو. زه له ځان سره وایم دا څه کوې؟ د ښځې امامت کله روا دی؟ بیا وایم زه غلط شوی یم، د نارینه امامت نه دی روا. امام خو باید چې ښځه اوسي. دا په دې چې امام باید پر مقتدیانو ډېر ورحمیږي او دا میندې دي چې نري زړونه لري. هو، امامت باید د ښځو کار وي. د مدرسې پر سر کې کینی، ادې ورځي هلیکوپټر ته ورخیږي. زه پوښتنه کوم ادې چیرته ځي؟ هغه وایي نانیه ځمه، زه له دې مجاهدینو سره جنت ته ځم. هلیکوپټر پورته کېږي، خوله مې ورته وازه پاتې شي چې دا کافرانو ته مجاهدین وایي او د کوپارو په هلیکوپټر کې جنت ته ځي. دا څه ګډوډي ده؟ په همدې حیرانۍ کې راویښ شوم. په ویښه کې لا حیران شوم. هېڅ د خوب په سر اوبر نه پوهېدم چې دا نو څه معنا.
سهار مې نعماني صاحب ته د خوب کیسه وکړه. هغه وویل چې د دې خوب اوله نیمه رحماني ده خو دویمه نیمه یې شیطاني ده. سبا تر ماسپښینه پورې یوازې سره ناست وم. زړه مې نه غوښتل چې له چا سره خبرې وکړم. دا دې یادونه مې په ذهن کې لاره باره کېدل. څومره سختۍ یې وګاللې. اول خو کونډه شوه، بیا د اکا ظلمونه، بیا چې زه رالوی شوم زما مسافري، هغه 2 کاله چې زه په کلي کې ورسره وم. ایله چې یو څه ساه یې سمه وه. دنیا څومره بې وفا ده. اکا مې وګوره، خوارکي په دنیا پسې څومره منډې ووهلې، خو دی ولاړ او هر څه یې ځینې پاتې شول. دوکان، بوړۍ، ځمکې، هر څه ما ته یې د پلار برخه رانه کړه. خو نه خبر چې د هر څه مالک الله دی، هر څه به الله ته پاتې کېږي. تورکۍ مې را یادېده په کوچنیوالي کې چې به مې واهه، خوارکي به څومره ژړل، کاش کې مړ نه وی. د هغه په مور مې هم خوا بده وه. ګمان مې کوه هغه ډېر ګرمه نه وو، هسې د شیطان منله. که نه هغه خو هم انسان و. کوم بنیادم غواړي چې بد ووسي، خدای دې پرې ورحمیږي. د ماسپښین تر لمانځه وروسته ورکشاپ ته لاړم. یو واسکټ مې جوړ کړ. د 6 پر ځای مې 8 کیلو پټن پکې کېښول. چرې او میخونه مې ښه پرېمانه پکې واچول. پیوز مې پکې ولګوه، خو مزه مې ورپورې ونه تاړه. کار مې نږدې تمام و چې نعماني صاحب راغی، پر اوږه لاس راکېښود. بهادره څه کوې؟ بې له دې چې له کاره لاس واخلم ومې ویل واسکټ جوړوم. چاله؟ ځان ته. ځان له؟ دا څه وایې؟ هو استاده، ځان ته. نو ولې دا نور پیدایان چې یغوندي ولې یغوندي؟ یعنې ته څو شیبې غلی و، بیا یې غېږ رانه چاپېره کړه، پر اوږه یې وټپولم. وی ویل زه پوهېدم چې زما شعر به همدغه کار کوي. لږه موده دی هخوا دې خوا وګرځېد. بیا یې ویل ګوره بچې، زه دې منع کومه نه، خو هر یو کار پلان غواړي، ته به پلان له انتظار کوي. ما ویل استاده زه ډېر صبر نشم کولی، زه باید له امریکایانو بدل واخلم. اوه نه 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 نه، پام چې دا خبره ونه کې. جهاد د انتقام د پاره نه وي، جهاد د خدای د رضا د پاره کیږي. بچیا په دې خبرو د جهاد مه خرابوه. ګوپار ستا دښمنان دي، دا د خدای دښمنان دي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دښمنان دي او د قرآن دښمنان دي.